empezó a macarla. No, güey. فكر في الكارل لارا، فكر سبب لارا، هذي بالخان توجورا. سخر مش فاضي وما قشان توجور. خير دي سريا. لا بكسمت بنوي. أو كنا. بعد ما مكر كسب يوغزوم، أو صادر بف مخواتوم، كسمت مي بندي. فما أنا وقتك يجي دكارا. موري دشبي د ماشو د لا ته خوب نشکوله او سحر کی می تاسو سر ته جرګه جوړه کړی نو تاسو کوم خوب بچر ته پوره کیږي یا راخونو ماته زار کی ټولش پدې سو کیداری کړی دا او سر دل مون خوب خراب کو پاسا او ځان سره کار مزدوری وګورا هغه وړو وړو ورونو ته یو ګورا کنه و موري زستا په خبرو ډیر خپوي کما او یو ورځ براشی کا خیری چې زبا پادشاه د زمانه ما داد خبر نه دا ستاغون تی ناراست بچانه چی گدا جوشی هم لویا خبره دا اوری چپ تا مور بچیا پاسا هم خلاسو وینزا چی چه دل رولم چه اوس کا او زان سے کار روزگار گورا تیمر خانا زبرور توی ما کار مار بدلو گوری و دیخوا که مرا شود اپریکا دست خلق نگی گوره عمر تا دی گورا و دی کارونو تا دی گورا گور تراتا گور بخا موری و تیمور لالتا دخه کار میلاشو داغه پیسه با جمع کو چا تو پی غد جنستور کولاو کو موری سبجر لالا بلکل ٹک خبر اوکلا بچه تیمور حیمت پیلے لی دینو موری کارم پا قسمت میلاوی گی وعلیکم السلام ویتنه تا دا چا دا قسمت خبری روانی دی نا تیمور دا قسمت خبرم اکاولا چپ چنه تیمور نالی قدیم را توان اخلی ولی پیانی سا چل کردی دی تیمور بوز لکه دا ماشومان لنده پا لاز گرزی چه کور تراشی کنا نو خبری با سر کوم بابا تیمور لالا خدا سنیشی گوله چرت لنده او چرت تیمور لالا ولی سر غلط بیانه نکار اخلم سر چه راشن خبر اخلم ای سریا دیری بدی ردی ورته مو آیا الگ تی اصلی چه زان سر سے چلو کی السلام علیکم وعلیکم السلام و بابا ما تا پتا دا چه تمانا خپای واغا لنده زمانا لنده دا سمندری وا ما تی واغش تا صرف چکولا می او دیکی ترالی برو بچه ته مخامخ کوشش ما دشی او تا تر لیند په لاس کی نو ملامت اسوک و بابا کی دیش کانه بلچای وشتي او بدنام په کی لیندې وال شي مال جواب راکې و بابا اخ دې دې نه کی چې تعالی جواب درکم ما خو درته د تصویر دویم رخ خولو ما تر تصویر دویم رخ مخه بل ژوند په سہی لار روان کا ټیک ده بابا تمهاله سحر نورخه تو پور ټیم راکا زبه د خپل مستقبل لټون د پاره ډیر زروزم بابا ډیر زروزم زیا ته پلار خبره پزړه ماخلا موري زبه د بابا خبره ولی پزړه اخلم خو بس د خپل نصیب نه کیلا بنم لالا تومره ورکوټه زله دې شو وسیمه رکې زړه زما ورکوټه نه دی د جانان زړه راته ورکوټه شو وانا لیکا
تمور خپلار زړه ور کوټه نه وي بل بچی حرت وخت تیار ساتي تیار خو بابا بس بچی ستاسو دا کار نه راته پتو لگی دا جی تاسو چې سوای نو ټیک وای کاری چې تاسو ډیر ښه انسان یې ولی زما په خبره باندې مې کې نشته سر جی تاسو چې سوای ٹھیک ده زه به سبا بیا راځم د هسپتال فیس ما ورکو میډیسن مشول او که د پیسو ضرورت وي نو ما ته ویلی شي نجی ما ته د پیسو ضرورت نشته زه غریب ضرور یم خو سوالګری نه یم ته خو ډېرې ښې خبرې کې زما ډېر زیات خوښ شوې ټھیک ده زه به سبا بیا راشم اوکې الله په امان کاش جتنے بھی ڈاکٹر ابھی آپ سے مریض میں اے دا قدرت مالکہ ستا دا قدرت میں زار شم خیر خود ہے کنا موری ولی نہیں سوچ کے ناستے بچی دکھلے نچی تیمور دا کورا تلے دے نسا عجیب عجیب خوبو نہیں نما تیاری چاہتا حلم نشم میلے موری تو چاہتا ویلے نچی نما تو ہوا ہے اس افدر لالا دکھلے نچی تیمور لالا دا کورا تلے دے تو مورا غب سے خفرا دا تیمور لالا خبرا کئی موری تو اس غم مکوا تیمور لالا پڑھن بھی جلدہ کورا تلے دے تو پڑھا کہ وہ سوسے مسا تھا اللہ بخیر کی بچے کو تاسوے او کو تیمور دے چی تا نظر نمیلے کا خواہ کیے گے مزرو میں بیوارشی سردر بچے اخبر بچی دے گرانے دا پردی بچی چی باپ تو اب تو باری کنا نو اللہ کد چار پسیڑ خپکی یار دا جی بس کا خوارا ستا دا عمر دا دی خبرو ندی اچھ اخبرا مور را ترا یاد شوا کنه نگا جوان دیوه باقی بم دا جذبات لارد
حالات مقابلہ کولے شی وعلیکم السلام جی خیر شاہ ولی بے سو رہے بس خان جی سب ادھر تو ما کا زڑا مسئلہ تھا زما تجوی منشی بچول دا چاندے پتا لکھے روڑا او دس روز درو پچا مچے ورکوا خو نظر پہ دباز او روپ پہ داس مری ساتھ چرے بم خراب نشی خان جی نازبین زیمو یو بنازونم لوے کو منگ تا سپا توا جاگا با زمانگ دا پارا درد سر چوری گورا منشی کگی اس پلیلا دا لگور ضرورت تے او کاریگر بور تا زان نیسی نو علا بدا اس پنا نیغی گی سب پوشوے خان جی مارغا دا منشی دا گو تو الوت ہے دیں یا دا سے مارغا دا ناجان اخکاری دا لاسا خکار شد تاسو سکن تاو تو دے سولو دی زیران جدی ڈاکٹر سے اگر بی بی تے ایساشم او کزما تا دا غی انتظار کی اس طرح سے کارو جی السلام علیکم سنگه تاسو وعلیکم السلام زخیر مچی او دی کو مال چټی راکا جزا نو آرام بکور کیو کی نو تو کور ته داش مو کنا ما ته پته دا شکر دی چې اوس تاسو طبیعت بالکل ٹھیک دی اوس تاسو کور ته لاشه او یو وخت بالکل آرام کی ٹھیک شو جینو تیمور خان الله دې تعالی ژوند درکی او الله تا خوشاله ساتي او انشاءاللہ ستارا دن کی وقت پر دیر زیاد خیستوی او زبتا کلا کلا ضرور یادو ما
چې دا مړې سترګې شرابي لرې دا چې دا خو ما ډکه ځواني لرې سکلم پیاله سکلم پیاله سکلم پیاله سکلم پیاله زپې اور لګوم اور لګوم زپې اور لګوم سکلم پیاله زپې اور لګوم اور لګوم اور لګوم سکلم نشے ہے سکلم نشے سکلم نشے زپی اور لگوم اور لگوم زپی اور لگوم سکلم نشے زپی اور لگوم اور لگوم ہے اور لگوم سکلم پیاله زپی اور لگوم اور لگوم زپی اور لگوم سکلم پیاله زپی اور لگوم اور لگوم زپی اور لگوم سکلم پیاله زپی اور لگوم اور لگوم اور لگوم السلام علیکم مول جان وعلیکم السلام السلام علیکم بابا وعلیکم السلام دی پر کډیر نا وخت نه کو کی دې شپه کالج کې څه فنکشن دی سنگ تاسو ټول
اصل کې بابا جانا نن زموږ په کالج کې یو فنکشن و ځکه لږ شان ناوخته شو تاسو پریشان کیږئ ما ګوره چاینده لپاره داسې غلطي ونه کی لالا جی سوری آئندہ پار بدا سندھ کی گئی ذرا جی چھوٹے ہو آو ذرا جی بجی اس سے طبیعت سنگ دے اس منوری ڈیر خیمہ دا خیارہ سارا خواہ دا زوانی مرگ نظر نہ لگے دو و موری زوانی مرگ نو زوانی مرگ آوا کنا بچے کنا کنا رام دې جلکو ته ما چې دا غاړي چلول نه وردین ولې رو باسي او بیا حیران غمور پلار ته ما چې ولې ولې غاړي ورکې وا بابا دا مالدار خلک دي نه په غاړي څه کارشته او نه په غریب سړی و نه رکه هغه خو زما ډیر خیال ساتلو کنه بس لالا بیا د خر نو ماخلا کدل تر ته نوکری ملو شو نو ډیره خره ګینی پرې دې و و سیما سبب را ته بابا بیا غوسه خپو پدې نه بچي چې څه بې روزګار خپو په بې روزګارم چې پردې غم بسار اخلي او کورونه ته وړي وا بابا تیمور دومره ورکوټ نه دی چې په پردو خټو کې با پلیخ به ککړې کی ګور بچي کله غسې ستا د لاس مړ شو وینې بیا موري ما سي د کست داسې نه دی کړې اچانک داسو شو زمنم اکسیډنټ اتفاق کړی خو لګي احتیاط تم کا وکرا اوه موري زموږ کالج ټول جنګه په خپل گاڑی چلی خو تاسو رغو ډرایور شته کنه پیوی جی نو څه پکار دی نه هیڅ نشته تورځ کور بچی کمی جنګه چې په خپل مرزه باندې زیرازي هغه درنه کورنه نه ني موري د هر کو پلاران خدا سنوي زمونږ د بابا جان ار خپل په غوسه کې وي یار بابا خار ته زم ځان له کار روزګار ګورم بیخ ته خار واسي بچه یا بدر راته ته گاډه وخی مزه خار ته زخم بچی چې بالکل لاړ نشي لالا گزاره مو کیږي خار ته مزه او کنه لالا بیا بدر پسی خپیو بس مزه و مورې سکارونه داسي چې هغه کول غواړي اوس څه مطلب خبر وکړه بچی لکه دا اس غوندې وګټه او لکه دا خان غوندې وخوره بس بابا دوا راته کوا چې سرانه جوړ شي او که سرانه جوړ نشو کنه نو بیا به په دې کور باندې قدم نیږدم بابا بیا به دلته نه راځم بیبی جی گلاس رانا مات شو تا
تالا سونستا اسرپی او کو گوزان دا باندې راغلی دی پی بی جی بیا به داسې نه کیږي دا ستا ګناه نه ده دا ګناه زموږ خپله ده او خاص کر دا ګناه د پرخې ده خدای خبر چې تا په هغې څه جادو کړی دی ځه روکه شه ټول سیټ دې خراب کړو روکه شه مورې مه خفه کېږه خدای به خیر کړي چېرته ورته ښه غوندې مزدوري مېلاو شوې خفه په دې نه یم بچې چې مزدوري لتلی دي خو هغه وي چې سرانه جوړ نه شو نو مشکل ده چې کور ته راشم مورې بس ته مې تیمور لالا ته دعا کوه چې خپل منزل ورته مېلاو شو بس خدای دې خپل منزل ته په اسانه ورسوي مورې اخر داسې به تر کمه پوری وي دا جنگ جګړې به تر سو وي اخر بابا جان هغوی سره سوله یا راځنامه ولې نه کوي ستا پلار به مرګ لغاړې ورکړي بچي خو دشمن ته به میدان پرې نه دي موري داسې دي که دې خوا نه دوه مړې کېږي نو خوا نه درې مړې کېږي دا څنګه ژوند دی ستا څه خیال دی بچي چې اوس موږ څوک اغوی په نن نبات ورشو په پوه کې وته سرونه کیدو نه موري سما دا مطلب نه دی چې موږ ور په نن نبات ورشو خو په سوله کې ژوند دی په داسې ژوند دی اور لګي چې په نن نشي خو موري چوپ سره دیویا چې په امتحان دي تلل په تیاری دي کړی کنا آ موري ګور بچي ته نور خبرې پیږدا بل تعلیم ته توجه وکړه السلام علیکم خان جی وعلیکم السلام یاره ګمونچی دا څوک دی دا جی ډیر غریب سړی دی بے روزګار دی او ډیر خالق دی باوی زار سره به پکارو ساتو ولا کومشي د هسپتال ته بوزا پټه مټه ولوکا ورا بچي ته خو بچي کنه ها بابا زه بچم امونشي دا څوک دی خانجی ملمه دی ځان سره به وسات ولا کا دز مسکول شو کنه جی دغه واټر ته بوزا دغه خانجی وای فلم پټه مټه و موري مو بچي بابا څه شور د جوکړه مړا دا ولې داسې خپنه اسې بابا لالا کو ہر چرتا بھی تو ان شاء اللہ ٹھیک ٹھاک بھی دس رات یاد گی لیکن کلو نہ چترشی ہو پتہ نہ لگی چمگور تو یاد گو کو نا خبر سمغو ته یادی گو کنا مون ورته یادیو بارا بچی چې بابا لا را نه پرغ به مستیت دی دا ور سه وای کنا دا ور ځه میره بابا چې هغه نه ویډیو ورته وای چې دا پرغ به مستیت دی حاجی
گاڑی ته کینا بی بی رالا چی کالج ته بوزو مصیبت پوری دم اغوس پکم تیرے گزے دے زینہ واپس کم نہ پوئی گم چ مور سر خبرو کم او کو بانو سرا او کہ بھی وقف تے دمرم پتہ نشتا چ دل تے داغ دا پار مرگ دی مرگ بیبی جی تا سو دے زینہ پاس چیز صفائی کم نہ تے صفائی پرے گدا تے دی خراشا ز تا سر یو خبر کو دل تے کینا کینا کنا جی بی بی جی وایا څه خبره ده هغه چې نوی هلک راغلی دی نو هغه تا لیدلی دی که نه او بی بی جی یو نظر مې لیدلی دی هغه هلک یادوم زه د هغه خبره کوم بانو چې هر څنګه وي دا هلک ته دې ذهنه اوشاړه بیبی جی زه څنګه اوشړم ناول خو زلته ورتلیم نشم که خانجی ولیدم نو غټه لانجه به تی جوړ شي زه نور نه پوهېږم خو چې سمې د توبې ماغه سوکا ورشا بانو دا سودا مې لیکلې ده دا چالو کې جوړ شم زر بارا بچے لگ دا زن خیال ساتا اگر دا سربازی را دی را تا خنخ کاری بیغم شا بابا ما متداسی دام غور کرے دے سر بانا نوچد نکی اسلام علیکم خان جی علیکم سلام چی خیر شا خاص خبر را چی دوانا دا سی جوڑا جوڑا را روانی خان جی در یاس چوٹی پا کار دا مور ایڈی را سخت بیمارا دا منشی یاس تا خما ویلو چې د پرخ امتحان وشي ولارشه منم خان جی عمر می ډیره سخت بیمار ده خنو بیا خان جی ته مونږ د خډر ورلې بیا ټیک شو اره ګریا ته چټی کا کوس پیسې می اسې نه پکاري نو د منشي نواله ډیره مهرباني خان جی السلام علیکم علیکم السلام
نوم بانو دے او دے کشری بی بی نو کرے ما تا سنو میں دے کشری بی بی پیغام راوڑے دے کشری بی بی سب پیغام دے راوڑے دے شابا ذر رہتا ہویا سب پیغام دے راوڑے دے دلتا جون نشتا دلتا مرگ دے دلتا پتہ نہ لگی چی سوک دے چادہ لاسمری تا دلتا نلار شا ولی ونے مونگا ٹول دلتا دا مرگ پہ انتظار ہوں او کشر بی بی تبا دیوئے جستا دیدن تبا سا تر مرگا پورے دلتا انتظار ہو پر دیکھ اور زنانا ڈیرے پر دداری دی پر دو خلقو سر نہ ملاوی او کبیا خان جی تبا تو لگی دا نو قیامت پر آشی اے جنے دا خان مان نہ دینے یارے کم او کشر بی بی تبا دیوئے جستا با تر آگے پورے دلتا ہم ترتو پور چاغه ما سره ملو شوینی سکا چاغه ما سره زمینی لو دونه کړی دی او ما با داغه د پارا ټول دنیا پرې خدا ته خو په زور ځان کار ګوري او غیر سره خو تاسو په شان دي لس لس نو کران ګرځي ته خپل سیت تو ګورو دا غیر سیت تو ګورو ته خو لیوانې شوی او واو لیوانې شوی لیوانې شوی ماستا دا کشری بی بی دا بارا خبر جن پتاو نا کولے دے زما زما صرف یو شرط دے سشر زما صرف یو شرط دے چی کشری بی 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 ما سر یو ملاقات کئی سے چل شو اگر تو ٹول خبر استا موکی اگر یو خبرم نہ منلا فخرے کے یو شرط کے ہو سے شرط اگر سنورے گڑی وڑی ہوئی س گڑی وڑی دا وئی چی پر حبیبی پا ماسر یو ملاقات ضرور کئی خان جی خیر شے منشی باوری دی پا کشر خان باندی خان جی دزے اکڑے او دا میوری دلی دی چی سکسان پا کی زخمی دی دا سوے الا الا کسان نہ گڈ کا او او تے مو تا مواس کا الا سر کو شبا اس بس کی گی کبا با تا پتہ لگی دا اگ ہو مما چون دے پرین دی سما مسئلہ صرف یو کس حل کولی شی او اغدا سما مور تا اغین علاوہ دا مسئلہ سو کم نشی حل کولی معلومات تیمور خان راشا مور دے ہوئی خیر دے کنا کتلی بدے بھی چپ کم حال دے سی خوڑلی دی سی اسکلی دی کونا سما دا زڑ دیر بے زاہ دی چی دا زلخو میں پزیشی کنا بیوی جی بیوی جی سو چلی سو ہو بل دی پا کشر خان بان دی بیزا اوشوے سو ستا سام پا کی مڑے دیو سو زخمیان دی آن نوے الگ کا مرسر آدے موسیقی
وای بچی څه خبره ده موري یو خبره کوم ته غوسه کېږې خو به نه کنه ګوره بچی چې څنګه اکشن وي هماغسې به دې اکشن وي ته خبره کوه موري زما په خبره یقین وکړه زه بې ګناه یم دا چې نوی هلک دی که نه دا هماغه یو دی کوم چې زما ګاډي سره جنګېدلی و زه د هغه تپوس له هسپتال ته دوه درې ځله څه ورغم اوس مې ته ځان نه خلاصېږي بچی هم ستاسو غوندې کې د لوڼو د لاسه ته مور پټه د پلار په خپو کې پرتی او د پلار پټکي په خور کې لتپت وي هغه چا رښتیا ویلي دي بچی چې تا راته په خندا کتلې نه وي نو ما به درپسې نه وژړلې مورې خبره ده خندا نه ده حالات څه داسې وو اوس حالات بدل دي مورې تاسو څه بندوبست وکې څه مطلب مورې ما بانو ته ویلي وو چې هغه ته وایي چې د دې ذهن نه لاړ شي خو هغه دلته نه تلو یو شرط ایښی دی د څه شرط شرط دا دی چې هغه ما سره یو ځل میلاویتل غواړي بیا به هغه لاړ شي ما سره ملاقات کول غواړي هغه وایي چې ته په خپله څه بندوبست وکړه مورې پلیز څه چلو که نه زو منډه کړه خپله خبره ختمه کړه زر تر زر راځه چرته څوک مونږ نه ویني ځه آه وایا څه خبره ده نظر نہ گورم ہوش کی ہوئی کنا آو سبے خدای جس تا ہن تے قبر جنی جنا سر بنا کو جس دمر کا مطلب نیما چی ہر لاری لار وسر بنا کو ما ستا شرط ما سر ملا وے دو تمڑا کا شرط ملاقات اوشو ما سر دمر ٹیم نشتی دا پارا بخنی
حالاتو حالاتو تر پتر کرم رشتے دوینے مخبل زان کزان تن پریگ دینا اے دا دنیا دنیا بیلو جولتا ستان شاہان ہم پا ارمان ارمان کی تلی دینا تلب پہر پہر میدان کامیابی دمور او پلار دعا چی ہر کا ہر چا سر وینا لاہور جانے والی کراچی ایکسپریس کو خوفناک حادثہ پیش آیا. روہڑی کے قریب ٹرین کی 9 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں. السلام علیکم خان جی. وعلیکم السلام جی. یو کار ہو کا حکم کوے خان جی. مال خو اصلی شراب روڑا خان جی. ما تخکاری کی جتا سم ہسرا گپ لگوئی دا زمانہ شدا خان جی. دا تاریک خان جی پوجرے کے خسوک نسوارم نشے چولے او تاسو دا شرابو خبری کوئی اس پری چوٹی کم. ما پیو غارم اتبار خان جی. منگ دا تاریک خان ملازمین یو. جی تاریک خان وی نو منگ بم یو. سسر سمطلب تو خو میں نشی چوٹی کولے او که خان جی می چوٹی کئی نو آگا بیالا خبر آدھا. اے منچی جی صدر تویم ہم حقا کوا دا هر سزا ما دی. زما پا خبر پوی نشوی تا خدیر بچ بارے دلتے کے خان جی.
داسې چالو شو کورب ما ته وایي چې شراب راوړه په خوله لاس کې ده چې مشر خانجي درنه خبر نشي. د پرخې پلاره یوه خبره مې کوله. وای ما مې که ستا خوښي نو د پرخې او د اعتبار به رشتو کړو. یو خو ستا وارم دی ستا مټې به مضبوطې شي او بله د کور خبره به په کور پاتې شي. دا د کوم ځای پښتو ده چې مونږ له خپله لور خور په خپله ورکړو؟ نه دې کې د پښتو څه خبره ده؟ ولې زما واره نه دی؟ څه د هغه څه ذمهوار نه یم؟ ته ذمهوار یې بابا، خو د دې دا مطلب نه دی چې ته زما د خور لاس د هغه لاس کې په خپله ورکې. ستا خبره ټیک ده بچی، واقعي چې مونږ دومره بې پښتو نه یو، خو دا سوچو که چې د هغه دیسو صرف یو ستا بابا او زه بس. خو مور جانې دا لږ ما ته ټیک نه ښکاري. ته کینه بچی، کینه بابا چی هغه زما واره دی سی ډیر ښه پیژن، زما وینه ده ستا وینه ده ډیر ښه سړی دی. شریف لکه هغه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. سنگیت بارا بچی او سی را دی دا واپس پزی کنا راغلی خو پا پاخیم چاچی، خو بیا با گورو نو بیا خو بدا خیر وادم دل دکی کنا بچی. او چاچی چه مور پلار میوی دا خبر باز دیر آسان آوا وقع مقلا ولی زتا تا پلار نخ کارم او دا تا تا دا مور پا نظر نگوری. چاچی په خپل وطن کې خدا خبره ډیره مشهوره ده چې په خاده باندې هم خپل خوشحالیږي. نه سخوری نه سسکی، زما خبر اوری او کنه؟ زمانه حیات خپه دی او ته د دنیا د خلکو ښکاری ښکاری، او دې خلکو خو په ما باندې ډیر ظلمونه کړي دي او د هغه ظلمونو پنډ زما په سر دی. ژوند کې دا شی ستا ژوند چرم نشي کېده ودرېد. چپ اوس
تڑکے ز زویس کم تا نشکی دی تا چلیم نشکی دی اے روی اپاسا گلاس راو اخلا تا دا خوڑو کی دی نشی نموري سم نشتا نبچي اخر دا ولي نموري هسم نشتا کي دل دا نموري سوشتا بچي سي جلدي نموري زشت چ دي زمانه پټه نموري هسم نشتا او بیا داس کو پهار کور کی کی گدا وال ټکول جنگ چغړي تا وړي وړي خبري هسم نشتا موري هسم نشتا الله بخير کی بيبي جي دا بی بی کمرا میں صفا کھولا دا پا کسی دی رکھے بچی ناسے سوینم جی موری ہم دا حقیقت دی چیت بار راشی تا پوس پتو کم تا پوس ونکم تپوس کوا ادبارا زه تپوس کول شم چې تا زما د لور والی والده واخه چاچی دا زموږ کورنۍ معاملې دي ټیک ده ته به تر سره خبر وکړه دیکھ میرا ترسہ کار دے پل کورتا تھا بارا دا مہیروا چی دام زما کور دے ختم دا مہیروا چی دیکھ زما برابری صدا داس تا سوچ دے سکر چی مندہ جون دیو کخپل جون غاڑے زما پکار کی بیا کار ملا تو اس دیشے مانویر بابا جانا دا سړی ټیک نه دی او تاسو زما چرته منل اوس جاړه دغه نه ته پیغام شه زه ور سره خبره کوم خبره به سره وکړو لکه په طریقه ځکه چې تاسو زموږ لور ناشته ده مور جانې زموږ لور خورل ته ناشته ده او ته دې دا مطلب نشو چې هغه دې اوس موږ بیزه تکای الله دې خیر کی اول ته دا تاسو کوم چې ته دا شراب دکره نسکی د پرخې پلاره ابل ورځ ما سره ډېر لرې پورې لاړو تا لکم چېرته دګو ته ونه ځي زه ورځم خبر ورسره کوم هغه ورځ تا زما مور سره ډېر بدتمیزي وکړه او دا تا ښه کار ونه کړ دا خبرې پرېږده وا ته زما خبره واوره
وایا دبو تاسې اوکي د خپل پلار نه به ټولې سواخلې او ما پسې به ولیکي زه به خپل مور پلار ته ګوته ولګوما سما د هغوی جداد نه دی پکار ګوته به درنه لېږم تا سره ما دا واده څه لپاره وکړې ستا غونده جینکۍ خو ما ته د شرابو ګیلاسونه ډکوي ته کومه خیالونه کې بچی پلار خو دې ورغلو خو زما دا سړی درځېږي بل دار چې اعتبار هم ډېر زیات بې اعتبار انسان دی خو دې مکه پلار سره د بدتمیزي ونه کړي کې بچې او دلته سکه زه خو تر دې ځې پورې د مرګ نه راو تختې دم خو کې دې شي زما د مرګ هم دلته وي دا څوک دی دا د مینې لیونی دی دې ظالم دنیا د سره ډیر ظلم کړی دی Oh.
خوزنن خپل نصیب تیزی تر آوستم او سما نصیب سما مینا بس روز تر گو جڑی سی چا تا فریادو کم ما پا ہیرو پا شیشن کی پرک منکڑی شو خود ہیرو تا نبگار ہمیشہ پا شیشن دو کشی ما ماف کا ما ماف کا د خان د طارق خان لور د لویو لویو محلونو مالکه ستا د خولې نه ما فایده ټکې ښه نه لګي هر څه د سوال شته نن ته په سوال شوې نو ما غوندې ملنګ نه معافي غواړې نن زه په سوال کې یم تا سوچ نکولو چی تا بلا سار ہم لگی تا ما تا خیرے کڑی دی نا واللہ که یو خیرہ من در تکڑی او نمی چاہتا ستا فریاد کڑے دے تا خود آگا قدرت فیصلی دی او تا قدرت فیصلی انسان نشی بدلو لے سا دوست لانا شدل تدا تدل تدا تلیشی تا پر آدنو کی دیر مخواگشتو تا پر آدنو کی دیر زیاد مخواگشتو لانا شدل تدا لانا شا تیمورا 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 سوش تیمورا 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 نا تول دنیا سما نمک پاڑو تیمورا یو تا سما اسروی تاب سما نمک پاڑو نو